سلامونه نیک هیلې ګرانو لیدونکو، ستړي مشه خبرونه ته اله باندې چې تر پای شي زمملتیا وکي. او نن لپاره چیکن سوخاري تاسو ته تیارو، چې سوخاري وړونه د تیاریږي او مل کیږي او ډیر اسانه هم دي. اله باندې چې تاسو هم تیار کړئ نه خوند واخلي. همیشه وخت کوشش کوم تاسو ته چې داخلي او خارجي خواړه ولرو، لکه نن بیا ځلې تاسو ته خارجي خواړه تیارو. نو هر کله خارجي خواړه چې کوم مواد چې حلال پکې کارول کیږي استفاده کیږي، باید هغه خواړه موږ تاسو ته چمتو کړو، آماده کړو، تاسو ترې خوند واخلئ. راځئ هر څه نه مخکې مواد لازم وګورو. بېرته راګرځو، 500 ګرامه د چرګ غوښه، وړه 300 ګرامه نعنا پاڼې، ګشنی، تازه مرچک، رومی اتیا قدر، سوخاري وړه یو ګیلاس، هګۍ دوه دانې، کیچپ اتیا قدر، مالګه او مساله جات اتیا قدر. مالګه زیاتو وخه باندې زدي راوړم. مالګه په دوه اندازه باندې زیاتېږي. یو لږ زرم مساله چې د مرچکو او د وږې نه ترکیب شوې ده، زیره ډیره کمه، او لږ زرم مکس مساله ورته زیات. بیا نو وړو سره هم لږ زرم مسالې ده کارول کیږي، آماده کیږي. اوس د خیره وړه راخلو، چې وړم تقریبا درې قاشقې وړه زیاتېږي. یو بله به م واچو چې کم نشي. دا بیا د خیره وروسته اوبه کوو، دا چې کله نرم آماده شو بیا وګورئ چې نور څه کوو. هګۍ ورسره هم زیاتېږي. همدې دپاره غواړي ما مخکې د مخکې سره کړل چې ګرم شي، آماده شي. اوس به د خیره دا ښه ګډوو، آماده کوو بی. کله چې دا آماده شول، دره به په غوړیو کې 50 فیصده سره کیږي. دا مهمه نه ده چې مکمله دا سره کې آماده شي، صرف د غوښې اوبه وچ شي، وروسته دغه نه بیا ځلې چې دا سره کوئ ډېر ښه منظمه سره کیږي، آماده کیږي. وړۍ کې دا سره کوو، آماده کیږي. دا به لږ ذره نږدې راواخلو. نو ښه واړه واړه باید جوړ شي، ډېر غټ باید نه وي. نو دغه اندازه باندې ټولې سره کوو. ګورم بلوو بیا ځلې چې وربل شو د خیره دا وضعیته وو. تاسو وکتل چې لږ ذره مساله او مالګه ورسره زیاته شوه، نور چې ته اړتیا نشته، ځکه دا هر څه چمتو تاسو پرېږدئ. دا به دوه ځلې په غوړیو کې سره کوئ، آماده کوئ. چیکن سوخاري، چیکن سوخاري څو ډوله آماده کیږي. د چرګ غوښې، د ورانه نای، د سینې غوښې نه چې نن موږ ماشین کړې ده، دا تیارو تیارېږي. او په څنګ کې چیکن کې څه چې دي هغه بیا بیل یو شی دي چې هغه سره صرف ترمیده وړه زیاتېږي او دا سوخاري وړه نه زیاتېږي. لکه کچالو سوخاري موږ کولی شو تیار کړو، آماده یې کړو، د خیره سره هغه هم تیارو. راتلونکو خبرونه کې نږدې وخت به تیار کړو. نو سبا کې هغه هم ډېر ښه خوندور دي. او بیا یو لږ ذره سټایل تاسو ورته برابر کړئ. نو هغه مشکل نه دی، یا کباب شکل باندې، یا داسې ټوپک غوندې لکه واړه واړه جوړېږي، چارمغ اندازه باندې هغه رقم هم کولی شئ تاسو جوړې کړئ، آماده یې کړئ. په دغه ډول باندې ټول د خیره دا اچوو، سره کوئ. کله چې سره شو، دا به بیا غوړې نه بېرته راخلو. وړه به ښه ورته اوبه کوو. وړه چې ښه اوبه شوه، آماده شول، بیا به نو دا سره کړې غوښې بیا به وړو سره زیاتېږي، سوخاري وړو سره به زیاتېږي. وروسته دغه نه دا خواړه مکمله آماده کیږي. خو تاسو خپرونه ګورئ، خپرونه کې ډېر نور کارونه د پخلي پاتې دي چې هغه هم موږ تاسو ته د خیر سره ورو ورو یادونه کوو خپرونه کې. او هر پارت کې ځینې خبرې دي، رازونه دي د پخلي چې هغه ته باید موږ پام وساتو. او یو بله خبره مې کوله، زموږ زیاتره هیوادوال کله ناکله موږ ته وایي چې محلي خواړه موږ ته ډېر جوړ کړئ، حتمن یې موږ جوړوو. هفته کې دوه ځلې درې ځلې محلي خواړه لرو. تاسو خپرونې ګورې، هره ورځ شنبې نه تر پنجشنبې پورې پخلنځي خپرونه ادامه لري. او په دې کې ډول ډول خواړه تیارېږي. د خیر سره ټول به ځای شي زما په نظر. او غوړیم ښه ګرم دي، ورو ورو سره کیږي. نو کله چې غوړې ته بیا ډېره اړتیا وي، باید موږ ډېر غوړې استفاده کړو. او کله چې بیا کم ته اړتیا وي، کم باید استفاده کړو، ځکه چې دغه خواړه موږ نشو کولی چې کم غوړې کې چمتو کړو. لاس به ورته پرېمینځو، یو مقدار چې ښه سره شو آماده شو، دا نور به واچو، ځکه چې بیا نو ډېر فشي زما په نظر ډېر راحته به سره نه شي، مشکل به جوړ شي.
اوست خیره یک دسمال برا واخلو لاز بوش کو زکا چه دلاس غلاسم چه پریولل و بکا غوره تا والو زی یا خدای مکر سترگو تا بموالی زی لگزر بازیت چه دقا یوار خی سور شو آماده شو او بل مخی چه لگ سور شنو بیا بی دا غوره نا او باسو دا با بیا چو شی بی برتا دا خیره پریدو چه ساره شی چو چه نور مواد آماده کیگی دا بیا ساره کیگی تو مرا وقت ننسی رو رو آماده کیگی چمت کیگی او کلا کلا اگا خارجی خوردم که مگه تاس تیار کور که دیر بکی زمینگا اگا گران ماشومان اول تو پاره دیر کرده زینی وقت بگر چرا وقت کور که بخی گی و دور اخ پانسر سوگ نه نوشتن کهی وای چه دا یا خمبیاگ لدی یا زمان خوخی یا کل ورده پخشوی دا سام پخشوی نوی که کاروی تین استفاده کو یا اگا مسالی درست دیست که مشکل نلاری و اروم اروم مهمانه دیتا سوزیره و اچوای یا چار مساله پک استفاده کهی که مسالی ستاس خوخی ها پکی کاروالای شه گشنیز پانی چی دی یو لگ زرا وری که دیر کم ارتیا کده دقا اندازه خو ولوی چون رو چه واری شی کده خیلیت که او چو نانا پانی ورد ارتیا لرو چه نانا پانی هم دیر که خواندر که خود دیر پکی ما چو یو لگ زرا چه مصر زیاد چی بست دقا اندازه بندی خیلی وره او و آخر که بیاو لگ زره بیا هم گشنیز پانی نانا پانی دوره او دابا مرسره زیاده گی مرچک چی دای یاو دانه زب که وره او زکه چه زیاده را ترخم نشی او لگ زره ترخم و سی دا خواده خده که تاسو غواده چی بیا زیاد مرچک که کاره وی نو دو چه مرچک نه هم که ولشه تینا گتا واخلی یا ماده ای که تا خیر سره خیلی مرچک هم وره گی دغه اندازه واره شي دا خواړه ډېر زر تیارېږي دومره وخت نه نیسي تاسو ولیدل چې شپږ ودخو کې غوښه یو ځلې سره شوه په غوړیو کې او هغه هم د غوړۍ نه راواخېسته لږ زره غوړي پکې ډېر واچوئ ځکه چې کوم غوړۍ خواړه چې غوړي پکې ډېر کارول کېږي هغه هم بیا اسراف نه کېږي هغومره چې خواړه سره شي آماده شي بیا ځلې به موږ کولی شو چې هغه نور خوراکي توک کې لکه کور کې چې تیاریږي ترینه ګټه واخلو او آماده یې کړو ټول آماده شوه ګشنیز پانې چې توی شوي دا به مونږ راټولې کړو سلیقه د پخلنځي باید مونږ تاسو په نظر کې ونیسو چې څه ډول کولی شو خپل د کور پخلنځی نظافت پام کې وساتو ځکه چې ډېر مهمه ځای دی په کورنۍ کې د پخلنځي ساتنه ډېر ښه دی چې ټول ورته پام کړي اوبه هم زیاتې کړلې وډو سره مسالې ګشنیز پانی او اوبه کمې دي لږ نور اوبه هم بیا چو لږ لږ اوبه زیاتو چې زیات شي کمولی نشو که کمې شي زیاتولی شو دا خیر سره ښه یې ګډوو دا داسې آماده کېږي لکه پکوړې اوړه چې کله تاسو تیار کړي ورقي پکوړې چې جوړوئ په هغه ډول باندې آماده کېږي بیا ځلې لږ زره اوبه اچوو د خیر سره فکر نه کوم چې نور اوبه پکار شي همدغه اندازه اوبه یې بیخي بس دي ښه یې مکسوو ډېر ټینګ دي بیا ډېر زیات ټینګ هم نشي لږ زره وړې ما زیات راغیستي ځکه چې کم نشي مالی نو که تاسو 200 ګرامه وړم واخلئ بس دي 200 ګرامه نه زیات پکارېږي زما په نظر خو ما لږ زره وړه زیات راواخېسته ځکه چې خدای مکه اسراف نه شي دې وخت کې بیا لږ زره قیمتي هم ده نو باید موږ تاسو دغه پام وساتو چې زیاتره اسراف نه شي زموږ تاسو نه د نږدې راخلو او تخته به لږ زره وړاندې کړمه سوخاري وړم نږدې ږدو د خیر سره اوس به اور خو تیاره بل دی غوړې هم سره دي ورو ورو به د خیر سره دا ټول سره کوو آماده کوو به خو مخکې د دې نه دا دلته د تختې په سر ږدو کله چې دا تاسو زیاتوئ یو ځلې ښه فشار ورکړئ دغه رقم دا لږ زره هوار شي مشکل نشته په دغه رقم باندې دا آماده کېږي د خیره اوس وړو سره
زیاتو داس جوړه جذب شو نو بیا کولای شي تاسو سخري ورسره زیات کی ځینی خلک هم دغه وړه نه زیاتی بیا اگې زیاتی هغه اگې چې دی یو رقم خوند خرابای خو زیاتره وخت سخري ورسره اگې زیاتی لکه جرمنو سره وړه پاګې باندې وړای بیا سخري ورسره زیاتی د وړو نه تل ګټه واخلو د بډیر کی دا د خیر سره د اماده شول او سخري ورسره وي زیاتو هغه رقم باندې دا ستی سرکیږي اماده کیږي دا په کلار سره ورورو ور میکم پیخې دی اماده کیږي خیر سره بلم هم دغه رقم باندې سخري ورسره زیاتوي د چې یو لږ ټوټی شو فرق نه کوي دا به زیات کو ورورو چې کله ورته سرکیږي هغه وړی راټینګي بلم په همدغه رقم باندې سرکیږي ټولې په همدغه رقم زیاتوي او ډیر سخري وړه مرسره زیات نشي کېدی په اندازه باندې وي ډیر به ښه وي ورور خی سره ټول چمتو کیږي په آخر کې بیا یو لږ زر ترکاري او کیچپ سره د نه خوند واخلي نوش جان کوي هغه کسان چې چینل د یوټیوب د مره تعقیب کړی و پخلنځي خپرونه اله باندې چې دا خوراکي توکي غوښتي و او خپرونه وګوري همدغه ډول باندې دا خواړه تیار کی آماده کی دغه ته ځل تاسو کوم توجه شي کله کبګیر چې د سر ګدمه دا لږ زره فشار ورکوم چې اوارم شي او برته بیا ځل سر کیږي خاغه مغز چې لږ زره خام پاتې وي هغه بیا هم سر کیږي آماده کیږي او ور هم دې لپاره ما کم پکې چې کلار لږ لږ زیاتیږي تاسو راحته وګورئ ځینی وخت زمګه زیاتره حیوانات والدی د بولانګیر ورته وای یا مثلا سر کړی شان چې موږ تاسو جوړو دغه نه ګټه اخلي هغه سید خو بیا کله ناکله د سخاري وړی د سی ټوټی شي پاش پاشي خن شي چمتو کولای نو پلاس سره ډیر راحته کولای شي دا چمتو کی آماده کی دا د خیر سره دم چمتو شو یو بل بم راوخلو نور بیا دمکه هم کولای شو چې آماده کو وړی ډیر ښه منظمه په دغه اندازه باندې چې تاسو یې نه خامسې نری دي په اندازه باندې دی نه زیات نری هم نه کوي اوس د خیره ور ور پس زیات کو چې ټول په یو اندازه سره شي کله چې ټول هم زیات کړل بیا به دا کار کوي نمړې به مخکې مخینه د سینې کوي چې ور به زیات دی به یو څه دی یو به خام پاتې غواله کې چې موږ دا سر کول هغه فرق نه کوي لګ لګ موږ خپل جديد هغه وبو شي او کله چې بیا ځل دا بیا سر کوو ډیر ښه خوندور آماده شي هغه چې تاسو ولې د ما په غوړی کې زیات کړل او دا ډیر ښه منظم آماده شي دی لکه باندې به تاسو هم دغه ډول باندې دا تیار کیو ته نه خوند واخلې ډیر سر نشي په دغه اندازه سر شول بیا ډیر ښه خوندور آماده کیږي تاسو ګورې ډیر ښهسته رنگ لري او سخري وړه ټول پکې لیدل کېږي لیدونکو دا د خیر سره آماده شول اوس به دغه بخمنده چې دی دا به سر کوو آماده کوي ځکه دا ډیر وخت نه نسی نن خوړه موږ وختل چې په خبرونه کې چمتو کو او اس کار دې په وخت پکې نه دی شوی ټول په خبرونه کې چمتو شوی آماده شوی دی ټول په پندغه ډول باندې سر کیږي آماده کیږي وړو سره زیاته وړو سره لږ زره دنیا پانه او گشنیز د هم زیات چوي دي مسالې ارتیا کدر په وخت سره هم زیات شول او د غساس چې د وړو مرته تیار ک دي سره هم لږ زره زیات چوي دي دونکو دوه ځلې موږ کولای شو چې دا سره کوزه کچې لږ زره ډیرو دو ځلې کې ډیر ښه منظمه آماده کیږي دا په تل به واچو ورو د خیر سره ټولې آماده کیږي دا
د یو دنه بلې پاتې دی دا هم چې زیات کا ټول د خیره خلاص دا ورور وبم د اماده کیږي دغه سخاري وړ چې بیا ځلې مونږ کول شو تین استفاده وکړو د وړونه نشو کولای ځکه چې وړ بیا ساتل کیږي نه دا خواړه خو بیا شپږ ورځې کې یا درې ورځې کې یو ځلې کې څوک تیار کړي ډېر خو تیاری دا خو اسانی دي هغه خواړه چې مونږ تاسو زیاتره تیارو لکه دودیز خواړه چې دي همیشه وخت په کورو کې تیاریږي هغه خواړه کې بیا کراورو یو څه ته پاتې کیږي زیاته لکه سره کړي رومي پیاز یا نور داسې خواړه کېدای شي بېګاته پکې استفاده کړو خوړو کې یا څنګه د بېګاته استفاده کړي یخچال کې وساتي سبا غرمې ته استفاده کړي خو دا وړو بیا نشو ساتلی یو ظرف مې راواخېست د خیره ور مې بیا ځلې زیات کړه دا به ورو ورو سره کېږي اماده کېږي تر څو لږ ذره ترکاري به یې اماده کړو رومیان به واړو کړو د خیره یو څو حلقې رومیان به اماده کوو په دغه اندازه باندې دا تازه ته دومره اړتیا هم نه لري که تاسو څو دانې رومیانو نه استفاده وکړئ دا به ډېر ښه وي د خوند دپاره یې رنګ دپاره یې ډېر ښه ده لیدونکو نعنا پاڼې یې راخلو نعنا پاڼې مې چې راواخېستې وروسته دې نه د خیره بیا به یو لږ سره ګشنیز پاڼې هم اړتیا شته ده چې دا مې راواخلو دا وګورئ د ډېر کم ترکارۍ نه همیشه وخت دغه ظرفونه چې پکې خوراکي توکي آماده کوي ښکلا دپاره استفاده کوي دا به ډېر ښه وي پشقه اینځو اوس د خیره کیچپ به نږدې راوړو او کومه ترکاري چې آماده شوې دا به هم د خیره آماده کړو داسې رومیان به واړوو ظرف کې د خوراکي توکو سره کله ترکاري هم وي که دی نو خوند به یې رابرابر کړي او بل رومی به هم دلته کېدو نعنا پاڼې ورسره زیاتېږي ګشنیز پاڼې دغه څنګ کې به یو لږ ځره کېدو ډېر ښه منظمه آماده شي کېږي خیر دا دی چمتو شول کیچپ به یم څنګ سره ورسره کېدو ځکه یو فامیلي تازین چې دغه رقم باندې به تاسو تیار کړئ او کوم چې یو مخ یې ښه سور شوی دا بل مخ بیا چې کله تاسو سور کوئ راو آماده کېږي ځکه غوړي ښه سرې یا آماده یي لومړی خو لږ ذره اور موږ کم کړی و دې لپاره چې زیاتره بیا ټول په یو اندازه نه سرې کېږي لکه تاسو وینئ ټول اوس په یو اندازه باندې سره شوي آماده شوي دي راځئ چې د خیره دا ورو ورو واړوو په شقاب کې وروسته دې نه نور بیا د خیره آماده کېږي ټول به یې آماده کړو خیره ډېر یو خوندور خواړه آماده شول دا دوه دانې چې دي دا به زه وړی کړم تاسو رنګ یې وګورئ څه ښایسته رنګ لري دا به دغه رقم واړوو دا نور چې دي روره چمتو کېږي او ګرم ګرم همکارانو سره به یو ځای نوشجان کړو نو لیدونکو دا و د نن خپرونه چې تاسو ته موږ وړاندې کړله او چکن سوخاري موږ تاسو تیار کړل هرومرو تاسو تیار یوټیوب چینل زموږ مې راوي خپرونه زموږ ګورئ تر بیا مو علاقه شئ.